Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Nanba mangakawa structure of carbonyl group of aldehyde and ketone. For aldehyde of ketone ki chikam carbonyl group te daghe structure ko no zamang sara da aldehyde of the ketone structure de. For the carbonyl group ki kutasu gore the carbon of the oxygen deki da yo band chile da sigma band de. او دا یو پای باندې او د دې را شیپ چې ده دا ټرایګونل پلینر ده ټرایګونل پلینر ده او انګل په کې تقریبا 120 ډیګری ده انګل په کې تقریبا 120 ډیګری ده او د کاربن د اکسیجن چې راکم باند لینت نو دا تقریبا 120 پی ایم دی چې دا الکوهل او د ایتر نه کم دی شارټر دی دا هغه تقریبا 142-143 پی ایم دی نو دا اکسپلینیشن موږ مونږ کوو فادی کاربونایل گروپ کی چې دا کم کاربن دی او کم اکسیجن دی نو دا ایس پی 2 هایبریډایز دی ایس پی 2 هایبریډایزیشن په کې کی لکه دا وګوره 1 2 او 3 نو ایس پی 2 شو دا ځنه 1 او یو لون پیر په دیلته دی یو دلته دی یو 2 او 3 نو ایس پی 2 دا داسې ایس پی 2 دی چې کوي په کاربن کې داسې کاربن دی نو دا ایس پی 2 یو 2 او 3 نو دا ایس پی 2 ایس پی 2 او ایس پی 2 د سم یو الکترون دلته مې یو دلته مې یو او په دې باندې یو ان هایبریډایز پی اوربیټال دا ان هایبریډایز پی اوربیټال ان هایبریډایز پی اوربیټال دا سی کاربن ایس پی 2 دی ون ان هایبریډایز پی اوربیټال دا شان اکسیجن هم دی دا اکسیجن دی یو ایس پی 2 دوا ایس پی 2 او دا دری ایس پی 2 او دا یو پی داسی ان شیرد دی ان شیرد پی اربیتال ان هایبریډایز دا ان هایبریډایز پی اربیتال چې دی کی یو الکترون دی داسی دا ان هایبریډایز دی او دا باقی اس پی 2 هایبریډایز اکسیجن دې کې دا وګوره دا کاربن نه دا اکسیجن نه دې کاربن دا اس پی 2 او دې اکسیجن اس پی 2 دا لینیر اوورلیپینګ وکي اینڈ وایز سټریټ هډ ټو هډ اینڈ ټو اینڈ سیګما باند جوړ کی په دې کاربن چې ان هایبریډایز پی اوربیټال نه دایو او په دې اکسیجن چې کوم ان هایبریډایز پی اوربیټال نه دایو دا لیټرل اوورلیپینګ وکي پیرلل سایډ وایز نو دینا جوړ شي پای باند دا سیګما باند جوړ شو دا پای باند جوړ شو او د دې اکسیجن سره چې کوم دا دوا ایس پی 2 هایبریډایز اوربیټال دی دا نو دې سره داسې دوا ان شیرډ الکترون پیری په یو کې یو ان شیرډ ته نه بلکې یو او د دې کاربن ایس پی 2 دا هایډروجن د ایس لینیر اوورلیپینګ وکړي دا سی سیګما باند جوړ کی او د دې کاربن دا ایس پی 2 د بل هایډروجن سره دا سی یا د کاربن سره موږ پرمل ډیهایډ والو اگزامپل موږ یو سیمپلس الډیهایډ وایو چې پرمل ډیهایډ سپو دا زما سره هایډروجن دی دلته هایډروجن دی نو دا هایډروجن ایس او کاربن ایس پی 2 دا لینیر اوورلیپینګ وکي او دا سی سیګما باند جوړ کی دا شیپ چې دا ټرایګونل پلینر شیپ ته د کی رقم انګل چې دا تقریبا 120 ډیګری دی او د دې کاربن او د اکسیجن چې دا باند لین چې نو دا 120 پی ایم دی چې دا الکوهل او د ایتر دا غینه کم دی اگر الکوهل او د ایتر هغه 142 یا 143 پی ایم دی دا 120 دی
فادی کې یو فایل شته لکه دا زما سمپلیسټ او الډیهایډ دی فارمالډیهایډ دی نو دلته دا اینګل چې کوم دی ایچ سی ایچ نو دا 116.5 ډیګری دی او دا اینګل چې کوم دی اوس د اینګل خبره کو دا اینګل چې کوم دی نو دا 120 ته نږدې دی لکه 121.7 ډیګری دی او دا 121.7 لکه چې دلته هم ایچ ټی او اور او ایچ او اور داسې وہ دا اینگل دا اینگل چیرے دار 120 یا دا 121 نا ڈیویشن کئی لیکن دا بدلی گی را بدلی گی کم شی سیوا شی نو دا اینگل چکم دے نو دا پا سبا نا ڈیپینڈ کئی آن دی نیچر آپ دس ایٹم یا گروپ لیتا گروپ ہم کئی دیشی ایٹم ہم کئی دیشی اٹیچ ٹو دی کاربونائل کاربن دی کاربونائل کاربن تا چلتا کم ایٹم آٹی چی یا گروپ آٹی چی نو دا هغې په نیچر باندې ډیپینډ کوي چې دا اینګل چې کوم دی نو دا بدلیږي دا کمیږي او سیوا کیږي لکه دا مونږ فارمالډیهایډ واوسو که دې ایچ په ځای زه به الکایل میتایل ګروپ والمه داسې نو دا اینګل به چینج شي دا به د 121 نه 123.9 ډیګري شي دلته به دا اینګل 117 ډیګري شي لکه دا اینګل په دې په وجه بدل شو او دا شو 6.7 یا 5 118.6 یا 5 ڈگری اس دس کی زدہ کیٹون تھی جوڑم دا پرمل ڈی ہائڈ اسٹیڈیا اس کیٹون پر دس پانی میں الکائل گروپ فراچوں میں گروپ نو دا اینگل بہ یوزل بیا چینج شی دا بہ 121.2 ڈگری شی دا اینگل بہ بدل شی دا بہ 117.5 یا 2 ڈگری شی او دا بم 121.4 ڈگری شی پا کیٹون کی نو دا تاسولی دا چی زمان سا دا کاربونائل گروپ چی کم دے دا الڈیہائیڈ او کیٹون دیکی تقریباً 120 ڈگری اینگل لے دا اینگل ڈیویشن شوکے ڈیو ٹو دا نیچر آپ دیس ایٹم یا گروپ آپ ایٹم چی دیت کاربن تک کم آٹیچ تھی نو دی پا وجہ بانے دا اینگل چینج کی گی اپریکسیمیٹلی 120 ڈگری اینگل لے دے کاربن او دا اکسیجن چی کم دا غرے دا بانڈ لینتے دا 120 پی ایم نے 120 پی ایم او دا الکوہل او دا ایتر آگا 142 پی ایم نے دا غینا دا کم شو شیپ پر ٹرائیگونل پلینری ٹک شو فدے کاربن کے او پدے کاربن کے با ایس پی ٹو ہائبرڈائزیشنی د دې کاربن ایس پی ٹو او ټول میلاو شو یو ایس پی ٹو دې کار اکسیجن ایس پی ٹو سیگما بانډ بل ایس پی ٹو د هایډروجن ایس پی ٹو سیگما بانډ بل ایس پی ٹو د هایډرو سیگما بانډ د اکسیجن چې کوم دوا ایس پی ٹو هایبریډایز اربیټال دي نو په دې کې با په دې دواړو کې با په دې کې او په دې کې با داسې دوا لون پیری دا وګوره د اکسیجن چې کوم درې لوبز وو دا ایس پی ٹو نے یو ایس پی ٹو ہو دا کاربن دے ایس پی ٹو سا میلاو شو سگما بانے جوڑ کو دے یو ایس پی ٹو کی دا سی لون پیر دے پا دے بل ایس پی ٹو کیم لون پیر دے دا کم ان ہائبرڈائز پی چے پا اکسیجن دے کم ان ہائبرڈائز پی چے پا کاربن دے نو دا با سائیڈ وائز اوور لیپنگ پائی بان با جوڑ کی نو دا پائی بان جوڑ شو خدا پائی بان چے کم جوڑ شو دا یو دا دی دا الیکٹران بے بلکل پا دے ایمانس کی نی دا بس سیمیٹریکل نی دا بیخی پا دی منز کی نی زکا چی دل تر کاربن الیکٹرو نیگیٹیویٹی چی دا 3.5 دا اور ہائیڈروجن 2.54 دا دا کاربن دا اکسیجن الیکٹرو نیگیٹیویٹی 3.5 تا اور کاربن 2.5 تا دل تر اکسیجن دا سیوارا نو دا الیکٹران با دیتا لگ دیسی نزدی دنے با کمی دا کم باند چی دا کاربن دا اکسیجن نو دا به داسې پولر شي په یو پارشل نیگیټیو راشي او په یو پارشل پازیټیو راشي نو دا پولر بانډ دی د کاربن او اکسیجن په منځ کې نو دا زمونږ سره د الډیهایډ او د کیټون چې کوم کاربونایل ګروپ وو نو د هغې مونږه لږ شانې دغه وکړو انشاءالله هڅه ګزاره به شي وي. تھینک یو ویری مچ.